Bismillahirrahmanirrahim. موږ سره د strings formulas دي upper lower proper مخکې موږ کتلې وي خو یو نظر یې بیا وکړئ. فار ایگزامپل ما سره په ټیبل کې یو کالم دی چې پخې نیمز دي. دا نیمز موږ سره په ډیفرنٹ کیس کې انټر شوي. کیپیټل هم پکې شته، سمال هم پکې شته، پراپر هم پکې شته او دغه نه علاوه میکس هم پکې شته. لکه که موږ دا وکړو د پیله درې ټکي غټ دي بقیه ټول واړه دي. که دا وکړو دغه کې پیله ټکی پراپر دی، دویم موږ سره کیپیټلایز دی. که دا وکړو ټول کیپیټلایز دی. نو که موږ وغواړو چې په دغه باندې څه شی وکړو، دا یو سپیسیفیک هغه ته کیس ته موږ کنورټ کړو، یا اپر ته کنورټ کړو، یا لوور ته کنورټ کړو، یا پراپر ته کنورټ کړو. نو هغه لپاره موږ سره د ټیکس یو فارموله اپر دا پکې ویر کا انټر مکړلو ما سره دلته اپلای شوله. دا یې څه شی وکړو، دا ټول چې څومره ټیکس په دغه نیم کې دي دا یې کنورټ کړل پر اپر ته. ډبل کلیک په وکم دا مې ریپیټ کړل د ټولو چې څومره ورډز دي. دغه الریډي پراپر مطلب موږ سره په اپر کیس کې نو په دغه باندې د اپریشن څه افیکټ رانغلو. که زه غواړم چې دا ټول ورډ شي ته کنورټ کم، لوور ته کنورټ کم، زه به دا نیم سلیکټ کم، دا به بند کم، انټر مکړلو، دا یې څه وکړو لوور ته کنورټ کړلو. ډبل کلیک په وکم دا به څه وشي، په دغه ټول سیل باندې به دا پراپرټي د اپ د لوور ولا اپلای شي. که دلته زه غواړم چې دا ما سره په پراپر کیس کې راشي، دا الریډي په پراپر کې دی، نو په دغه باندې بس افیکټ نه وي، دا بقایا باندې به افیکټ اپلای شي. نو دا چې کوم قسم دلته راغلی موږ سره دلته هم راغلو، زه به دلته دا کارنر باندې ډبل کلیک وکم، نو دا ما سره چې څومره نیم دي په دغه ټول نیم باندې اپلای شولو. نو د اپر پراپر دا وړې فارموله دي، خو په بعضې ټایم کې چې کله مینولي ته دا ډیټا کې چینج کړي نو دا یو ټایم کنزیومینګ پروسیس دی. هغه لپاره موږ سره د په ټیکس باندې چې کله یې کیس چینج کړي نو هغه لپاره دا درې فارموله دا استعمالیږي. موږ سره کنکیټ او اینډ دا دوی فارموله دي چې مطلب دا مخکې استعمالېدې زړې شولې، اوس دغه ایډوانس ورژن راغلو. دغو کې مختلف قسم مسلې وي. لکه څه مسلې وي پکې؟ اول خو دا چې که ته کنکیټ فنکشن د استعمالالو رینج به نه شو ورکولی. دویم دا چې که په منځ کې تو سپیس نه وای ورکړی نو دا به سره تړل شوی وي. که سپیس په د ورکالو نو به د سټرینګ چې کومه فارموله وه دا به ډېره اوږده کېده. ګوره دلته یې وکړو. فار ایگزامپل زه غواړم چې زه دا نامه سره څه شی کم، دا سره مرچ کم. نو مرچ کېدو لپاره موږ سره یو په زوړه افیس کې یو فارموله وه کنکیټینیټ. په کنکیټینیټ باندې دا کنکیټینیټ کېدل. دلته زه ولیکم، دا اوس یې موږ سره تاسو کتی شو دا ختمه شوې ده، په د نوي کې دغه ایډوانس ورژن ورکړی دی. ما دا زړه ولیکله سټیل دلته به کار کي. که زه دا ویلیو ورکوم داسې ما څه شی وکړلو، دا ملټیپل ویلیو مو وله ورکړلې، دغه ځای نه مو بند کړلې، نامې خو یې سره یو کړې خو په منځ کې موږ سره څه سپیس نشته دی. که زه غواړم چې سپیس پکې راولم نو دلته د کنکیټ چې کوم موږ د فارموله لیکلې دغه سره به زه څه شی لیکم، اینډ اپریټر به لیکم، بیا به څه شی کړم ډبل کوټ، بیا به سپیس ورکړو، بیا ډبل کوټ، بیا به اینډ ورکړو. فی الحال دغه دوو په منځ کې زه سپیس ورکم چې انټر مکړلو نو دا که نامه مطلب ملټیپل کالم کې وي نو په ملټیپل کالم کې دا سپیس ورکال دا یو ټایم کنزیومینګ داسې نه کېږي. موږ سره په دغه فارموله کې دا فیچر نشته چې ون ټایم ته دا سپیس ورکړي وی تاسو سره پکې راشي. دغه نه علاوه که زه دا اینډ ولا وکسم، زه دا په څه شي باندې په اینډ اپریټر باندې هم یو کالی شم. فار ایگزامپل دلته ما څه شی وکړلو، دا بره مه کنکیټینیټ فارموله او دلته مه اینډ فارموله اپلای کړه چې اوکې مه کړلو. دا نامه خو یې سره یو کړه خو په منځ کې ما خبره ده چې دا څه شی شولو، دغو په منځ کې سپیس نشته. که زه وغواړم چې سپیس راشي زه به څه شی وکړم، ډبل کوټ او اینډ، دلته به بیا ډبل کوټ، دا اینډ باندې موږ سره کنکیټینیټ کېږي چې دوه سټرینګ. انټر مکړو چې انټر مکړلو دا که ملټیپل مطلب دا نیم په ملټیپل کالم کې وي نو په ملټیپل کالم کې دا اینډ او ډبل سپیس چې کوم دا ډبل کوټس کې سپیس دی دا ورکال دا یو ټایم کنزیومینګ پروسیس دی، نو دا لږ مشکل شي. دغه نه اسانه موږ سره یو ایډوانس فارموله ده چې موږ که وغواړو چې دا کار وشي ون ټایم موږ پکې یو سپیسیفیک ټایپ شی ورکو، دا چې کومې موږ سره سیپاریشن وي. دا سپیس اصل کې څه شی دی، دغه په منځ کې سیپاریټر دی که نه. که زه وغواړم چې دا سیپاریټر یو مختلف ورکم د سپیس په ځای باندې نو دلته یې ما سره دغه لپاره فارموله ده کنکیټ په نامه باندې. کنکیټ کې ما څه شی وکړلو، دلته یې موږ سره کنکیټ باندې نه په ټیکس جوین باندې دا کېږي. په کنکیټ کې فار ایگزامپل ما دا کمپلیټ په دغه کې یوه مسله دا وه چې داسې د رینج سلیکشن تا نه شو کړی، په دا کومه کنکیټینیټ وه دا مسله خو موږ سره څه شي ختمه کړله، د کنکیټ فنکشن ختم کړه چې انټر مه کړله. دلته سټیل پرابلم د څه ولا راغلو، د سپیس ولا راغلو. نو زه غواړم چې دا سپیس مې ما سره پکې راشي. د دغه لپاره موږ سره یو فارموله ده چې هغه فارموله ته موږ یو ټیکس جوین. په ټیکس جوین کې پیله هغه چې کوم دی موږ سره څه شی دی، دا ډیلیمیټر دی. ډیلیمیټر څه ته یي،
دا سیپاریټر ته یې چې ته سیپاریشن چی راوستل غواړې. فار ایگزامپل زه سیپاریشن په انډرسکور باندې راوستل غواړم. دویمه خبره دا دغه نه بعد ته په منځ کې چې کومې موږ سره فری سپیس وي، فری سپیس لکه دا فری سپیس دی، دا پکې ته اګنور کې او کنه دا هم پکې راشي، نو موږ دا اګنور کوو، دغه لپاره 1 لیکو. ما پکې 1 ولیکلو. 1 مطلب دی ټرو باندې دا فری سپیس دا اګنور کیږي. زه به چې وکم دا کمپلیټ سپیس مو ورکړلو، چونکې دغه کې دا سیپاریشن شته، دغه وجه نه مو دا سلیکټ کړلو. دلته راغلم، دغه نه بعد انټر مکړو. چې انټر مکړلو دا دواړه نامې سره سیپاریټ کړي په څه شي باندې؟ په انډرسکور باندې. داسې که زه دغه ځای نه دا شی کم، داسې ډریګ کم لاندې، نو دا لاندې چې کوم د درې نامې لیکل شوي په دغه باندې به م اپلای شي. دلته اپلای شولو. دلته ګوره 𝑢𝑝𝑒𝑟𝑎 مطلب دا چې هر څومره ویم تاسو سره به اټومیټیکلی چې په کوم ځای کې ملټیپل فیلډ نه ډیټا راخلي، یو په منځ کې به سیپاریټر شی لګوي، انډرسکور به لګوي. نو دا موږ په ټیکسټ جوین دا د ټیکسټ یو فارموله دا یې پهلا انیشل ورژن و، دا موږ سره چې ایډوانس ورژن دی. که زه غواړم چې زه سره دا کنیکټ کم، دلته په څه شي باندې کنیکټ کوم؟ زه کنیکټ کوم په شي په ټیکسټ جوین فارمولا باندې. ډیلیمیټر زه څه ورکوم؟ فار ایگزامپل زه دا ډیش ورکوم د سیپاریټر لپاره. دغه نه بعد ما 1 ولیکلو، مطلب ما سره چې فری سپیس راسي هغه فری سپیس ته ما راولي. دا رینج مو ولا ورکړلو، انټر مکړو. چې انټر مکړلو نو دا یې مو سره چې کړو، دا ایډرس په منځ کې سیپاریټر، بیا پسې ایډرس، بیا سیپاریټر، بیا ایډرس، بیا نو دا موږ سره چې کمپلیټ څومره دا ملټیپل فیلډ نه موږ ډیټا راخسته دا 1 ټایم موږ دا کوم ډیلیمیټر دی دا ولا ورکړلو په کوم فیلډ کې چې ریکوایرډ دی په ځای کې موږ سره اپلای کړلو. نو موږ دا مختلف فیلډ نه ډیټا او هغه لپاره په یو 1 ټایم باندې چې کله موږ غواړو چې دا ډیلیمیټر ډیفاین کړو، نو لپاره موږ سره ښه فارموله چې کومه ده یا لیټیسټ فارموله چې کومه ده دا موږ سره ټیکسټ جوین ده. خو ټیکسټ جوین ما خیال دی چې 2013 ورژن کې نشته. تاسو سره که 2013 چا انسټال کړی تاسو یې ټرای کې، ما خیال دی چې 2013 کې د ټیکسټ جوین فارموله او د چې کومه موږ سره دغه نه مخکې مې د کنکیټ وکړله، د کنکیټ او ټیکسټ جوین دا موږ سره په 2013 پورې نه و. دغه نه بعد چې کوم د لیټیسټ ورژن دی د افیس والا په دغو کې موږ سره دا فارموله راغلې ده. ښه دا موږ الریډي وکتله. خبې موږ سره د ټیکسټ ریلیټډ نورې څه فارموله دي، لیفټ، رائټ، میډ او فایند. نورملی په بعضې ټیم کې موږ ته څه سپیسیفیک سایډ باندې چې پکوري ډیټا پکوري، یا مطلب دا چې یو ټیکسټ یا فار ایگزامپل ما سره تاسو که خیال وکړو بینک چې کوم دی تاسو اکاونټ نمبر د بینک د سٹارټ اکاونټ یا اخر اکاونټ، یا مطلب دا په مانس کې دا چې شي کړی دا هایډ کړی په څه شي سره، په سپیشل کریکټر سره، په سٹار باندې. نو دا موږ سره څرنګه فار ایگزامپل دلته ما سره دا نمبر دی، په دغه کې ما ته پهله نمبر یې پکور دی، یا مطلب ما ته اخر نمبر یې پکور دی، یا سپیسیفیک رینج پکور دی. نو دا موږ په څه شي باندې راوخکای شو؟ دا چې کوم د سټرینګ ولا فنکشن دی د سټرینګ په دغه فنکشن باندې راوخکای شو. څرنګه راوخکای شو؟ دا به زه دوه ځنه ډیلیټ کم. دلته به راشم فار ایگزامپل په دغه کې ما ته دا پهله چې کومې 3 ویلیو اداره ته ریکوایرډ دی، دا موږ سره 011 دا یا دا موږ سره لیټس ایریا کوډ دی، ما ته ایریا کوډ ریکوایرډ دی. موبایل فون کې موږ سره ایریا کوډ وي، زه به دلته څه ولیکم؟ دغه لپاره موږ سره فارموله ده لیفټ. په لیفټ کې به زه څه ورکم؟ زه به دا ورکم. په دغه کې ما ته څومره کریکټر پکور دي؟ ما ولیکل چې 3، ځکه چې پهله 3 هغه موږ سیپریټ کړي که نه، چې 3 مې ورکړو چې انټر مې کړلو نو څه وکړلو ما سره چې کوم دا پهله 3 ورډز دی په لیفټ سایډ په دغه سټرینګ کې دا ما سره راوستل. فار ایگزامپل ما ته څه پکور دی؟ ما ته کوم دغه په رائټ سایډ باندې 3 لیټر پکور دی، نو دا پر به زه څه ولیکم؟ زه به ولیکم چې رائټ دا ټیکسټ مې ورکم څومره پکور دی، دغه رائټ سایډ باندې ما ته 3 پکور دی، انټر مې کړلو نو دغه په رائټ سایډ باندې کوم موږ سره 3 کریکټر دی آی راوستل. په دغه کې ته څه کړای شي؟ ته که وغواړې چې د سپیسیفیک پوینټ نه ته چې اوکې د میډ ویلیو راولې، نو دپاره موږ سره چې استعمالیږي میډ فارموله. په میډ کې ما څه ورکړلو؟ ما دا ټیکسټ ورکړلو. د کوم ځای نه به تاسو سره ډیټا سټارټ کیږي؟ مطلب دا چې زه غواړم چې ما سره د کوم ځای نه د 5 نه سټارټ شي، نو دلته ما څه ورکړلو؟ ما ورکړلو چې 5 سٹارټ نمبر به څه وي؟ دغه مخه راسي 5. دغه نه بعد زه څومره نمبر اف کریکټر غواړم؟ ګوره موږ سٹارټم پرې خو اینډم پرې خو د یو سپیس مطلب میډ پوزیشن ما ورته چې میډ ما سره 5 دی. دغه نه بعد زه څومره کریکټر راوستل غواړم؟ زه راوستل غواړم 2. انټر مکړلو چې انټر مکړو چې وکړو د 5 نه بعد 2 کریکټر راوستل،
نو دی موږ سره که ته وغواړې چې ته څه شی وکړې لیفټ نه رایټ نه دغه نه ډیټا راولې ښه په دغه باندې که دلته تاسو خیال وکړو دلته یې څه شی کړی دا نمبر یې دا یې څه شی هیډن کرکټر ته یې اړالی نو دا یې په څه شي باندې اړالی دی دا په دوو فارموله باندې اول خو دا چې که دلته خیال وکړي په سټارټ کې څو نمبر ویر کړي د دغه نمبر نه 3 ویر کړي اخر کې څومره ویر کړي 3 ویر کړي په منځ کې څه شی دی سټیرکس دي نو دلته بیرته زه دا وکم دا موږ سره څه شی ما ولیکلو چې لیفټ نه بعد مې څه شی کړو دا مې ویر کړو کاما څومره راته پکار دي دا ماته پکې 3 پکار دي اینډ اپریټر اینډ نه بعد به زه ډبل کوټ ولیکم او دلته به په دغه فارموله کې چې دا کوم هیډن کریکټر دي څو کریکټر دي 4 دي کنه زه به 4 پرې څه وکم سټیریک به وکم دا به زه باند کم اینډ به ولیکم او په دغه ځای کې به څه ولیکم ولیکم چې رایټ په رایټ کې به همدا چې د دلته کومه فارموله ریفرنس دی دا ما سره کوم فیلډ دی اف دی او اف کې 214 دی ما ولیکلو اف 214 چې د سلیک چونکې دا فارموله ما سره سایز زیات شو چې زه کلیک کم په دا فارموله باندې کلیک کیږي نو دا ما سره اف 214 نه څومره کریکټر راواخله په لاست کې چې کوم 3 کریکټر دی هغه لاست 3 کریکټر انټر مکړلو چې انټر مکړلو نو دا څه وکړلو دا یې موږ سره انکوډډ فارم ته کنورټ کړلو نو چې دا کوم یې موږ سره د کریکټر دا فنکشن دی په دغه موږ سره داسې قسمه یوز دی چې په بعضې ټینګ کې موږ ته ریکوایرډ وي چې په سټارټ کې یا په اینډ کې که موږ وغواړو چې موږ څه وکړو موږ خپله ډیټا ګوره دلته فار ایگزامپل یو بل درته وښوم په لیفټ باندې موږ غواړو چې څه وکړو په لاس کې ګوره که تاسو اکاونټ وکړو اکاونټ فار ایگزامپل په داسې شکل کې دا ځنه ما نمبر راواخیستو دلته ما پیسټ کړلو دلته دا په کوم شکل کې وي دا نمبر زه دلته پیسټ کړم خو دا لاس چې کوم 3 ورډز دي دا لاس 3 ورډ په څه شي باندې دا په داسې سټیریک فارم کې په داسې شکل کې وي نو اوس دلته دا څومره نمبر ما پرېښول 2 4 او 3 7 ما پرېښول دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې لیفټ په لیفټ کې به دا سټرنګ ورکم کاما دلته ما 7 ویر کړلو دلته به اینډ ولیکم اینډ نه بعد به زه په ډبل کوټ کې څه وکم څو لاست کې 3 دي کنه دا ما کړل چې انټر ما کړل دا موږ سره هغه لاس بریکټ نه و پکار نو دلته یې څه وکړلو دا یې موږ سره د فارمیټ ته کنورټ کړلو نو که تاسو ته په لاست کې یا په میډ کې یا په سټارټ کې څه سپیشل کریکټر پکار وي نو تاسو څه کړی شو دا په دغه باندې فارموله باندې راوښکای شو خو بیا یې موږ سره تاسو ته په تیر هغه کې ما یو فارموله ولا وخالیو دلته تاسو ته زه لیکم فار ایگزامپل دا ما ولیکلو او دلته ما څه ولیکلو 1 2 3 kg یو بله فارموله ورته وښم دلته ما دوه شیونه ولیکل اوس دا ټیکس ډیټا دا او کنه دا او دا ټیکس ډیټا دا کنه دغه لپاره موږ سره یو فارموله استعمالیږي از ټیکس په نامه باندې ما ولیکلو چې از ټیکس زه به دا ولا ویرکم که دغه مال ټرو ریزلټ راکړو دا موږ له څه راکوي ټرو په فالس کې نو دا به ټیکسچوال ډیټا ای که فالس یې راکړلو نو دا به ما سره مطلب په 1 او په 0 کې دا انسر ورکوي انټر مکړلو څه شی راکړو فالس یې راکړو چې فالس یې راکړو اټ مین چې دا ټیکس ډیټا نه ده دلته به زه څه وکم زه به په دغه ځای کې ولیکم چې از ټیکس دا به ویرکم دا به زه سلیکټ کم انټر مکړو چې انټر مکړو دا یې څه وکړلو دا یې موږ له راکړو چې دا ټرو دی ښه په بعضې ټینګ کې موږ ته فار ایگزامپل دا دغه ځای کې دا ډیټا راغلی ده یا دا ډیټا راغلی او په که خیال وکړو موږ سره که تاسو خیال وکړو په تیر کې د سیکورټي فیچر په ترو باندې چې په یوه سیل کې موږ سره فارموله اپلای شوي موږ هایډ کالی شو ارتیاض شي په تیر کې ما ورته وښالې وه اکسل شیټ له به لاړ شي پاسورډ به په ولګوي نو په دا طریقه باندې موږ څه کړی شو دا موږ هایډ کالی شو اوس دلته دا ډیټا په څه شي باندې راغلی ده لکه ما سره دغه ځای کې ګوره زه په دغه سیل کې کلیک وکړم دلته ما ته په فارموله بار کې د فارموله وښیي زه غواړم چې په فارموله بار ما سره د فارموله بار هم هایډ شوی دی نشته دی او په دغه چې کوم سیل دی په دغه سیل کې هم څه کړی دی تاسو سره بند کړی دی تاسو سره په دغه باندې کلیک وکړي که فارموله بار اکټیویټ وي مې تاسو سره هغه نه ښکاري فارموله دغه لپاره موږ سره یو فارموله دا زه به ولیکم فارموله ټیکسټ او زه به څه ورکم د دغه ریفرنس په ورکم چې په دغه ځای کې کومه فارموله اپلای شوې انټر مکړه چې انټر مکړه نو دا به زه څه کم داسې بهتر کم تاسو کتای شو دلته لیفټ په دغه بی کوم سیل دی دا بی 203 سیل کې 3 کریکټر د لیفټ سایډ نه په اینډ اپریټر باندې بیا څه شوی 3 سټیریک دي په اینډ اپریټر باندې رائټ دا سیل کې چې کومې موږ سره په رائټ سایډ باندې 3 کریکټر دي دی راوستلي یا په دغه ځای کې مو سره دا یو فنکشن دی دا څه لپاره دی
دا په ناو باندې چې اوس کوم ټیم دی دا په سیکنډ باندې اپډیټ کیږي خو ما ته نشته پته چې دا ما په څه شي باندې راوستلی زه چې کلیک کوم فارمولا بار کې ما ته فارمولا نه ښکاري ما هایډ کړی دی په دغه سیل کې به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم ټیکسټ فارمولا ټیکسټ او په فارمولا ټیکسټ کې دا سیل به ورکم انټر مکړلو چې انټر مکړو دا ما په څه شي باندې راوستلی په ناو باندې مې راوستلی یا فار ایگزامپل دلته ما څه شی وکړلو دلته مو یو د ډیټ والا فنکشن استعمال کړو ټوډے انټر مکړلو په دغه باندې د نن ورځې ډیټ راغلو اوس دا ډیټ تو مینول اډ کړی که کوم شي باندې راغلی دی نو دغه لپاره ما دغه کې څه شی ولیکلو ما ولیکلو فارمولا ټیکسټ او دا ریفرنس مو ور کړو چې انټر مکړلو نو دغه نه ما سره څه وخی دا په ټوډے نو په بازي ټینګ کې موږ سره په یو شیټ کې فارمولاز اپلای شوي او د سکیورټي په بیس باندې هغه فارمولا هایډ شوي یا نه شو کیږي او ته که ریکوایرډ وي چې ته دا فارمولا کیلکولیټ کې یا فایند کې چې دا په کومه فارمولا باندې شوی ده نو د لپاره موږ څه استعمالولی شو دا فارمولا ټیکس په نامه باندې یو فارمولا دا موږ استعمالولی شو